راځو د کرکټ روانو لوبو ته. د کرکټ شل اوریزو نړیوالو سیالیو لپاره د هند او پاکستان ټیمونو نن لوبه وکړله. دغه سیالي د هند او پاکستان په څیر تاریخي دښمنانو ترمنځ د کرکټ مینهوالو ته ځانګړی اهمیت لري او په ډیر شوق یې ګوري. د دې او د افغانستان د سبا ورځې سیالۍ په اړه باندې د افغانستان د کرکټ د پخواني چارواکي بختیار ساحل صاحب نظر اخلم چې د لندن نه موږ سره په سکایپ ملګری شوی دی. ساحل صاحب، ستړي مشي. اول خو دا د هند او پاکستان لوبه که موږ ته ووایو چې څنګه وه، ځکه چې پاکستان تقریبا په لسو وکټو ګټلې ده، او مینهوالو ته به یې ستاسو په نظر په زړه پورې اوسي، ځکه چې د نړیوال جام ګټلو دپاره به دوی ډیر څه تشویقي چې هر څوک خپل ټیم یعنی مخکې کې. څنګه اشنا صاحب، تاسو ته ټولو درنو لیدونکو ته سلامونه وایم. رښتیا هم هغه ته چې خلکو فکر کړی و، لومړی ځل دغسې یو تاریخ په نړیوال جام کې د پاکستان لخوا نه جوړیږي چې تر دیارلسو لوبو وروسته دوی کولی شي هند ته ماتې ورکړي، او هغه هم په لسو وکټو. هند په لومړي ځل د شلوریز کرکټ په تاریخ کې په لسو وکټو باندې ماتې خوري. خو بیا هم زه دا وایم چې دا د لوبې هغه پیل او پای نه ده. دا د دواړو لوبډلو لومړنۍ لوبې دي، او لا هم هندوستان داسې یوه لوبډله ده چې په دې سیالیو کې د دې ټورنمنټ فیوریټ لوبډله ده. کولی شي اکثره د نړیوال مبصرین او د دوی د لوبډلې جوړښت په کتلو سره سړی ویلی شي چې دغه لوبډله به د فاینل لوبډله ده. فاینل ګټل هم امکان لري چې هند غوندې لوبډله وکړی شي فاینل وګټي. په د پاکستان لوبډله که موږ وینو، د 2018 زیږدیز کال نه وروسته کله چې نړیوال جام وشو، هغې نه وروسته د پاکستان په لوبډله کې یو ډول انقلاب چې رامنځته شو، هغه تر ډېره پورې د دوی ملک ته د کرکټ بیا راتګ و. هغه څه چې د دوی لوبډله منظمه کړه، د دوی ملک ته کرکټ راغی، پی ایس ایل د دوی ملک ته راغی، دغه څه و چې د دوی کرکټ را ژوندی کړ. اوس مهال د پاکستان په لوبډله کې منظمه توپ وهنه یا منظم توپ وهونکي موجود دي، ورسره د ورو توپ اچونې یو ښه پکیج دوی لري، همدارنګه د فاسټ بالینګ چې له پخوانه دوی په دې برخه کې ډیر مشهور دي، یو ډیر منظم پکیج لري چې شاهین شاه او ورسره عارف رؤوف او حسن علي چې هر بالرې 140 پلس او 150 پلس پورې بالینګ کوي. د دوی د قوت او د نن ورځې د بریا ستر راز هم دا و. افغانستان د ملي ټیم باره کې ستاسو نظر واخلم. د افغانستان ټیم چې تقریبا ټول پی پویږي چې ډیر سخت ذهني فشار او حالت څخه وتلی دی، د دغه نړیوال جام په سیالیو کې دغه لوبې څنګه ارزوي، څه به وکړي او څه رقم به مخکې لاړ شي؟ یوخه خبره دا ده د افغانستان د کرکټ ملي لوبډلې لپاره چې لومړنۍ لوبه له یو داسې لوبډلې سره ده چې په ذهني لحاظ به زمونږ لوبډله شاید تراویه 80% پوری کانفیډنس ولري چې دغه لوبه ګټلی شي. که څه هم سکاټلند بد لوبډله نه ده، خو اسوسیټ ممبر لوبډله هم ده، او بل هغه کنډیشن چې ده د ایشیا کنډیشن، بیا د دوبۍ په کنډیشن کې سکاټلند ډېرې لوبې نه دي کړي. دغه افغان لوبډلې او د قوت نقطه ده. زمونږ ورو توپ اچونه چې د راشد خان او مجیب و نبی، دا د دنیا د غټو ټیمونو لپاره یو سردرد یا یو سترخوږی ده. نو د سکاټلند غوندې لوبډلې لپاره به ډېره زیاته سخته وي. نو که دغه لوبه موږ په ښه توپیر سره ګټلی شو، هغې نه وروسته له پاکستان سره یا له هندو له نورو لوبډلو سره چې موږ کومې لوبې کوو، زه باوري یم چې لوبغاړي به ښه ولوبېږي. زمونږ لومړنۍ لوبه ډېره زیاته مهمه ده په رسمي چوکاټ کې، چې هغه له نیکه مرغه له ښې لوبډلې سره ده. خو بیا هم فشارونه شته، او د لوبډلو پر وړاندې لوبه کول چون وخت کم پاتې دی، 50 ثانیې لرو. غوښتل مې همدا ویم چې افغانستان هم په خپله د هندو پاکستان په همدې ګروپ کې دی. دا د نننۍ لوبې نه چې پاکستان وګټله، افغانستان ټیم به څه زده کړي؟ مثلا فکر کوي چې افغانستان به د هند یا پاکستان نه به لوبه وګټلی شي؟ په نن لوبه کې موږ یو څه چې ولیدل او چې وینو یو، په دا تېرو څو لوبو کې چې وینو، یو شی ده چې غټ شاټونه، هغه لوبغاړي چې غټ شاټونه وهي، هغه باید دا زده کړي چې یوازې غټ شاټونه د کرکټ هر څه نه دي. سنگل ډبل یا یوه منډه سټرایک روټیټ ډېر مهم ده. دغه بونډریانې چې دي د ابوظبي او ورسره د دوبۍ، دا بونډریانې اوږدې دي. دلته غټ شاټ بونډرۍ ته نه رسیږي په اسانۍ، نه شاړولی.
دا شډر مهم ده چې مونږ زده کو چې مونږ میچ څنګه وچلو لوبه څنګه اخر سر ته بوزو او بل شی چې مونږ به زده کو چې 150 پلس بالر مونږ څنګه ولوبو د غراز د مونږ چټک تو پچون کته په ویریشن سره تو پچونه کړه لکه تاسو چې یاد کړ ډیر مبصرین دا وایي چې د دوبای اقلیم د افغان ټیم د پاره ډیر جوړ لکې دی شي چې خلوب په کیو کې پر صورت چون خبرونه وخت خلاصو بختیار سایل صاحب کوم ودان ډیر مننه چې نن پروگرام کې ګډون کوو دا څه خپل زړه پورو لوب باندې خپل هغه تخنیکی نظر شریک کور ودان ډیر مننه کوم ودان مننه.